پتحقیق سرمن لقمان تا حکمت ور کرو حقیقت حقیقت دا علم او ورسر عمل لقمان پیغمبر دے که پیغمبر ندے نو حضرت لقمان پیغمبر ندے یو نیک بندہ دا خدای دے دا حضرت ایوب علیہ السلام خورئی دے یا دا ترور زوی دے اللہ والا عمر ڈیر ور کرو دا حضرت داؤد علیہ السلام زمانے بیا مندے دا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرمائی کہ حضرت لقمان یو حبشی غلامو او دا ترکانے کارے کو نجارو جابر ابن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ دا دو حالاتو کی فرمائی چی دے مندریو او چی تا پوزے وا او حبشیو سعید ابن المسیب رحمت اللہ لیتا یو طور سرے مخل راغے حبشی نا مسئلے تا پوزے اوکو نا اغلا حضرت سعید تسلی ورکولا وی پخپل تور رنگ خفکے گا ما زکا پا دنیا کے دری بزرگان تیر شوی دی جدا ٹولو خلکونا بہترو یو بلال حبشی بل مہجع دا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آزاد کر غلام ایو حضرت لقمان دا درے تور کسانو او ډیر قابل او بزرگو تفسیر ابن کثیر دے کہ یہ عجیب خبر علی کلی را چې حضرت لقمان ته اختیار ورکړی شو چې که پیغمبری دی خوښی نو پیغمبر به دی کم او که حکمت دی خوښی نو حکمت به در کم نو یې د حکمت غوره که او پیغمبری وانغشته بعض روایاتو کې دي چې د پیغمبری اختیار ورکړی شو نو ده عرض وکړه که د قبلولو حکم وي نو سر په سترګو او که نه مال اختیار راکی چې پیغمبری که غواړی چې پیغمبر دی کم نه زه پیغمبری نه غواړم وروسته بیا د لقمان نه چا تپوس وکړه چې تا نبوت ولې وانغشته او حکمت دې واغشته نو یې ده جواب وکړه اختیار پیغمبری را کړی وه نو اللہ میں دا عرص زی موارو دا کار بے پخپل را لے پورا کو خوچے ما پخپل غستے وے نو بے زی مواری پا مارا چولے وا او ما با پورا کولے نشولا نو زکا میں پیغمبری وا نغشتلا اوز دتا حکم شوی دے انشکر لی ولی والدیک انشکر لی نو چے دے پیغمبر ندے نو سنگا وطا اللہ حکم کرے دے نو وحی وطا نرشوے او الہام وطا شوے دے اولیاء کرام وطا الہام کی گی پیغمبر تا وحی کی گی حضرت داؤد علیہ السلام نمخ کے حضرت لقمان با شرعی مسلو کے فتوہ ورکولا
خو چې کله داود علیه السلام پیغمبر شو نو بیا حضرت لقمان د فتوی کار پریخوه اوس پیغمبر شتا د دنه تپوس کوي. بعض روایاتو کې دي چې دی په بنی اسرائیلو کې قاضی و او د حکمت کلمات د دنه ډیر زیات را نقل شوي دي. بعض روایاتو کې د ده لس زره د حکمت ابواب راغلي دي. یو ورځ په یو لوی مجلس کې ناست و د حکمت او د پوهې او د هوښیارتیا خبرې کولې. یو سړی راغی او ورته یې ته هغه نه چې په فلاني ځنګل کې زما ګډې چیلۍ به دې سرولې. ویده ورته ویل چې او زه اومقه یم. هغه ورته وی دا مقام درته څنګه میلاو شو؟ ته خو زما شپونکی وې. نو نن دا مقام چې د دنیا خلق تا نه تو راتو دي او ته د هوښیارتیا خبرې کوې او خلق ورته غوږ دي خلق یې یادی دا مقام څنګه چې دا خلق دې دومره تعظیم کوي؟ وی ده ورته وی چې د دې سبب زما دوه کاره دي. یو دا چې همیشه رښتیا ویل، دویم دا چې د فضل خبرو نه پرهیز کول. او بیا وفرمایل یو څو کارونه دي چې د هغې په وجه باندې دې مقام ته راغلی یم. دا مقام راته حاصل شوی دی که چېرې هغه کارونه تام غوره کړل نو ته هم دې مقام ته ورسېږي. نمبر یک، خپل نظر ښکته که چاته ګوره ما. نمبر دو، دا ژبه د فضل او بېفیدې خبرو نه بنده که. نمبر تین، په حلال رزق باندې صبر کوه. او نمبر چار، د خپل شرمګاه حفاظت کوه. او نمبر پنج، په صداقت باندې قائم یا په رښتیا باندې کلک ولاړ یا. نمبر چه، وعده چه اوکی نو پوره کا. نمبر سات، د مهمان اکرام کوا، د میلمه قدر کوا. نمبر اچ، د گواندی د گاوند حفاظت او خیال ساتا. او فضل خبر مکوا. حضرت لقمان ته چې کم حکمت ورکړی شو قرآن کې ذکر دی، نو دا حکمت لفظ د څو معنو دپاره قرآن کې استعمال شوی دی. د علم په معنا دی، د عقل په معنا دی، د صبر په معنا دی، د نبوت په معنا دی. حکمت په دې ګڼو معنو کې راځي. ابو حیان رحمت الله علیه فرمایي وإذا حكمتنا مراد أغا كلام دي چه خلق تي نصيحت حاصل کی او پزلونو كي اثر كي او خلق يادي او بل تيرسي. عبد الله ابن عباس رضي الله تعالى عنهما فرمائي دا حكمتنا مراد عقل پويا او ذهانت تي. بعض حضرات وی چه دا علم مطابق عمل کول دیتم حکمت وی، نو حقیقت که پده که تضاد نشت دا ټول معنی پا خپل ځای ټیک دی. نو حضرت لقمان تا حکمت ورکلی شو او مخ که فرمایی چه انشکر لی، زما شکری ادا کر. نو انشکر لی یو احتمال داره چه قلنا مخ که محصوف و اوگنو چه اللہ وی منگ و توی انشکر لی، زما شکری آدھا کر. او بعض فرمائی چه دا انشکر لی دا حکمت تفسیر ده
چه حکمت ورکلی شو نو حکمت څه مطلب زما شکریا ادا کا. دا الله نعمتونه ډیر دی او دا ټولو نه لوی نعمت پکې حکمت دی چې الله والا ورکه وی په دې شکریا ادا کا. انشکر لی زما شکریا ادا کا. اوس په دې شکر ادا کولو کې الله ته څه فایده نشته، خو چې کم بنده شکر ادا کړ نو دې بنده ته نوره فایده رسي. ان شکرتم لازیدنکم، لئن شکرتم الله وایي که شکریا هم ادا کړله لازیدنکم، نور نعمتونه به هم دله زیات کړم. نو په شکریا ادا کولو الله ته فایده نه، بنده ته فایده ده. بیا مخکې حضرت لقمان ته چې کوم حکمت ورکړی دی د هغې مطابق هغه خپل بچي ته نصیحت کوي، یا بنیا لا تشرک بالله، اے بچوړیا د الله سره شرک مه کوه. اول د عقیدې درستوالی دی چې عقیده دې صحیح کا، او د ټولو نه مخکې دا خبره ومنه چې الله خالق دی، الله مالک دی، او هیڅوک ورسره شریک نشته په عبادت کې، په ذات کې، په صفت کې څوک شریک نه لري. او کچر بنده شرک وکه نو دی یو عظیم ظلم وکه، ډیر لوی ظلم یې وکه. ان الشرک لظلم عظیم، نو شرک الله بخینا. نو دا الله شکریا ادا کا، زوی ته وایي دا الله شکریا ادا کا، خو زوی ته دا نه وایي چې زما سره احسان کوه. نو دا خبره منځ کې الله په خپله وکړله چې وبالوالدین احسانا ووصینا الانسان بوالدیه، د مور پلار حق الله په خپله ذکر کړ. نو د مور پلار حق ځای په ځای قرآن کې الله پاک ذکر کړی دی چې شرک نه ځان ساته نور د مور پلار خبره منه. که په شرک دی مجبورۍ نو د مور پلار دا خبره مه منه. مور پلار الله ځکه ذکر کړل چې احسان کوونکی ذات الله دی، خو دنیا دار الاسباب دی چې څه کار کیږي نو څه سبب ولا الله پیدا کړی وي. نو دنیا کې زمنګ د موجود کېدو ظاهري سبب دا مور او پلار دی، او د مور پلار تکلیف برداشت کړی دی، خصوصا مور د بچو لپاره ډیر تکلیف برداشت کوي. اول د حمل زمانوي بچی د ځانه خبر هم نه دی او مور تکلیف برداشت کوي. بیا چې پیدا شي نو تقریبا دوه نیم کاله د مور په غیږ کې وي، د مور پیری وي، هر قسم حالات پکې راځي، او دا ټول حالات مور برداشت کوي، خو دې بچی ته آرام راحت سهولت ورسوي، تکلیفونه په ځان برداشت کوي. نو د دې مور پلار ډیر خیال وساته. خو کچر دوی درته وایي چې مشرک شه نو دا خبره مه منه. نور د دنیا په کارونو کې صاحب حما فی الدنیا معروفه،